Assalamu alaikum. Samung nanay lecture day lecture number 157, and this is about Dalton's law of partial pressure. Pananay lecture ki bamunga Dalton's law of partial pressure chile da ba explain ko. O the sarasara partial pressure satawi da ba explain ko. Hum the topics are related general gas equation of partial pressure the dwaړو په مس کې relationships دی دا به نن سټډي کو او بل خبره دا ده چې د دې لیکچر نه مخکې تاسو نوري لیکچر چې کوم دی چپټر نمبر 4 چې د سر نه شروع شوی دی ټاپک وایز تاسو لیکچر کتل پکار دي ځکه که هغه لیکچر تاسو نه کتلی نو دا تاسو په سمجھ کې بیا ناراضي نو خبره دا ده چې تاسو هغه نوري لیکچر چې کوم دی هغه صحیح وګورئ وس راځو جی لیکچر نمبر 157 چې کوم دی دا ایکسپلین کو چې ډالټنز لا اف پارشل پریشر چې دی دا څه وایي ډالټنز لا اف پارشل پریشر دا د پارشل پریشر متعلق دا او دا پروپوزډ کړي وا یا دا انټروډیوس کړي دا جان ډالټن ان 1801 په 1801 کې جان ډالټن نومي یو ساينټیست دی چې هغه دا پروپوز کړی و یا دا انټروډیوس کړی دا او دی وجه نه دی ته ویل کېږي ډالټنز لا اف پارشل پریشر سټیټمنټ دا څه دی چې اکارډینګ ټو ډالټنز لا اف پارشل پریشر یا تاسو ویلې شي چې د ډالټنز لا اف پارشل پریشر متعلق هغه چې کوم سټیټمنټ ورکړی دی یا هغه چې کوم خبره کړې ده نو هغه خبره داسې ده سټیټمنټ داسې دی د ټوټل پریشر exerted by a mixture of gases is the sum of the partial pressures of all the gases present in it. د دې سټیټمنټ متعلق mixture of gases تاسو راواخله mixture of gases په یو کنټینر کې نو ډالټنز لا پارشل پریشر دا وی چې کچرته تاسو سره په یو کنټینر کې یا په یو سلندر کې mixture of gases وي نو دغه ګیس یعنی مطلب د دې چې کوم ټوټل پریشر دی هغه به برابر وي د هر یو ګیس د هر یو انډیویډوال ګیس یعنی مطلب sum of the partial pressures په دې کنټینر کې چې څومره ګیسز دي دا غي هر یو پارشل پریشر چې دی دا ټول پارشل پریشر به مونږه اډ کو او دغه چې څومره پارشل پریشرز دي یا څومره ګیسز په دې کې انوالو دي نو دغه ټول پارشل پریشر سم چې دی هغه به برابر وي د ټوټل پریشر د دې خبرې مطلب دا دی چې دا مثال په تور باندې ما یو سلندر راغستې او په دې سلندر کې لیټ سپوز A ګیس ته B ګیس ته او سره C ګیس ٹھیک ده جی نو د دې ګیس ټوټل پریشر به د څه برابر وي نو دا خبره یاد ساتئ چې ټوټل پریشر به د دې برابر وي د پارشل پریشر اف A پلس پارشل پریشر اف B پلس پارشل پریشر اف C نو دا ټول چې تاسو اډ کړئ د دې A B C پارشل پریشرز چې تاسو اډ کړئ نو د دې د اډیشن نه چې کم پریشر هغه به برابر وي د ټوټل پریشر هغه به یې دغه ګیسز یا د مکسچر اف ګیسز ټوټل پریشر میتھمیټیکلی دا موږ داسې لیکو چې PT is equal to total pressure is equal to P1 plus P2 plus P3 plus P4 and so on د P1 نه مراد یو ګیس P2 نه مطلب بل ټایپ ګیس P3 نه مطلب بل ټایپ ګیس P4 نه مطلب بل ټایپ ګیس ٹھیک شو چې مختلف قسمه ګیسز په دغه سلندر یا په دې کنټینر کې وس پارشل پریشر ویل کېږي ستا پارشل پریشر نه پارشل اصل کې ټکی چې دی پارشل نه مطلب هاف یا صحیح سا ٹھیک شو سم پارٹ نو د پریشر د دې ډیفینیشن داسې دی د پریشر exerted by an individual gas the pressure exerted by an individual gas in a gaseous mixture چې هر یو ګیس مثال په تور باندې دامي کنټینر واغستو پدې کې x پدې کې y پدې کې z ګیسز
دا هر یو ګیس پدې کې د ایکس ګیس، پدې کې د واي ګیس، پدې کې د زیډ ګیس، یعنی مطلب دا د هر یو انډیویجوال نه مطلب ایکس، د واي، د زیډ، دا هر یو ګیس به پدې کې ځان ځان له پریشر وي. صحیح شو؟ نو د دې هر یو ګیس چې څومره پریشر دی په دې ګیشیس میکسچر کې، ځکه دا مختلف قسمه ګیسز دي، ایکس هم دی، واي هم دی، زیډ دی. د زیډ چې څومره پریشر دی په دې ګیشیس میکسچر کې، دې ته وایو مونږه څه شی؟ پارشل پریشر. یا د واي چې څومره پریشر دی په دې ټوټل ګیشیس میکسچر کې، نو دې ته ویل کېږي د واي پارشل پریشر. او د ایکس چې څومره پریشر دی په دې ټوټل میکسچر کې، دې ته ویل کېږي د ایکس پارشل پریشر. نو د پارشل پریشر نه سمپل مطلب دا شو چې هر یو ګیس چې څومره ګیسز په ګیشیس میکسچر کې انوالو وي، د هر یو ګیس چې څومره پریشر دی هغې ته به ویلی کېږي پارشل پریشر. او د دې ایکسپلینیشن داسې دی، لیټس سپوز دا زه یو کنټینر اخلم جي، یو کنټینر دا دی، لیټس سپوز چې په دې کې کوم ګیس دی هغه دی H2. بل ګیس اخلم، بل کنټینر مې واغستو جي، سلنډر دی، په دې کې ګیس دی جي O2. او بل ګیس کنټینر یا سلنډر مې واغستو، په دې کې دی جي N2. ٹھیک ده؟ اوس ډالټنز لا آف پارشل پریشر لرازم چې ډالټنز لا څه وي. اوس دا خو ګیشیس میکسچر نه دی، دلته به پارشل پریشر نه وي، دلته ټوټل پریشر د چا دی؟ د H2. دلته ټوټل پریشر د چا دی؟ د O2. دلته ټوټل پریشر د چا دی؟ د N2. ځکه دا یو دا میکسچر نه دی، دا سنگل ګیس دی او په دې کې بیا پارشل پریشر نه وي. دلته ټوټل پریشر چې څومره دی هغه د H2 دی، دلته چې څومره ټوټل پریشر دی هغه د O2 دی، دلته ټوټل پریشر د چا دی؟ د N2 دی. نو اوس دا درې واړه لیټ سپوز د دې په دې ټایم کې پارشل پریشر چې دی هغه 20 ټار دی. د دې O2 چې دی هغه لیټ سپوز د O2 چې کم پریشر دی نو هغه دی 40 ټار یا 60 ټار. ٹھیک شو؟ یا 40 واخلئ، تاسو څه مسله نه کوي، هر څومره چې اخلئ 40 ټار شو. همدغه شانې د N2 چې دی هغه لیټ سپوز 80 ټار دی. او د درې وړو ته وګورئ، جدا جدا د هایدروجن پریشر چې دی هغه 20 ټار دی، د اکسیجن چې دی هغه 40 ټار دی، او د N2 چې دی هغه 80 ټار دی. دا پریشر دی انډیویجوال ځان ځان لري. صحیح شو؟ سنگل سنگل. اوس هم دقه دا مې بل کنټینر راواغستو جي، او په دې کنټینر کې مې دا H2 هم بند کو، دا مې O2 هم پکې راواغستو، N2 مې هم راواغستو. اوس به خبره راځي چاله پارشل پریشر لبا اوس خبره راځي، ځکه دا اوس څه شو؟ اوس میکسچر آف ګیسز شو، او په میکسچر آف ګیسز کې یا ګیشیس میکسچر کې به خبره راځي د څه شي؟ د پارشل پریشر. نو دلته ډالټنز لا دا وایي چې دا درې واړه ګیسز تاسو رايوځئ کوي. ٹھیک شو؟ دینه ګیشیس میکسچر مې جوړ کو، نو د دې درې وړو ګیسونو چې کم ټوټل پریشر دی هغه به برابر وي د چا؟ د پارشل. اوس به پارشل خبر راځي، پارشل پریشر آف H2، پارشل پریشر آف O2، پارشل پریشر آف N2. یعنی مطلب دا چې ټوټل پریشر د هر یو پریشر به اوس ایډ کوي. د دې H2 پریشر څومره؟ P total is equal to، دلته به ولیکم PT is equal to د هایدروجن پریشر څومره دی؟ 20 ټار، اکسیجن څومره دی؟ 40 ټار، دن N2 څومره دی؟ 80 ټار. دا ټول تاسو ایډ کړئ، نو ډالټنز لا دا وایي چې ټوټل پریشر به د دې برابر وي د سم آف پارشل پریشر آف آل د ګیسز. نو دا به شي 1 د دې سره ځي 140 ټار. د دې خبرې مطلب دا شو چې په ګیشیس میکسچر کې به چې د دې هر یو ګیس څومره پارشل پریشر دی دا ټول ګیسونه به راوالئ، د دې پارشل پریشرز به ایډ کوي او د دې ټول سم آف آل د پارشل پریشرز، یعنی مطلب دا چې ټوټل چې کم پارشل پریشر دی یا ټوټل چې کم ګیسونه دي د هغې پارشل پریشر به ایډ کوي او اقا به ټوټل پریشر آف د ګیشیس میکسچر وي. ٹھیک شو جی؟ نو دا ډالټنز لا ده. اوس دینه پس
خبر راځي د چا د جنرال ګیس اکویشن او د پارشل پریشر د دې دواړو په منځ کې تعلق سره دا هو ډالټنز لا اف پارشل پریشر وا یې ختم. جنرال ګیس اکویشن کې لیټ سپوز د درې ګیسونه اخلم درې ګیسز H2O2 او N2 یو درې ګیسز دي مختلف قسمه ګیسز دي. آیډیل ګیس اکویشن متعلق د دې درې وړو ګیسز چې کم پارشل پریشر دي نو هغه به برابر وي د چا مطلب دا داسې راځي PV is equal to nRT دی داسې PV is equal to nRT ٹھیک دی جی نو پریشر ته معلومه نو nRT دلته شو او ډیوایډ بای سره راغی V راغی دا اکویشن راواله دلته وایي هر چاته هر یو ګیس ته جدا جدا اپلای کړي. هایدروجن د بار بشي PH2 is equal to number of moles of H2 یعنی مطلب NH2RT divided by V بشي. د اکسیجن لپاره PO2 partial pressure of O2 is equal to number of moles of oxygen NO2RT divided by V or the N2 د بار بشي PN2 is equal to number of moles of N2 یا NN2RT divided by OV. with Dalton's law دا وی چې په ګیشیس میکسچر کې دا درې واړه تار یو ځای کړو اکسیجن هایدروجن او نایټروجن نو د دې پارشل ټوټل پریشر به برابر وي partial pressure of hydrogen plus partial pressure of oxygen plus partial pressure of nitrogen. نو دا درې واړه دا equations چې کوم دي دا د په ځای ولګوي PH2 په ځای دا راغی PO2 په ځای دا راغی PN2 په ځای دا راغی ٹھیک شو دا شو. اوس په دې کې چې کم کامن سیز دی هغه نمبر اف مولز دي ٹھیک دی جی دا RT ډیوایډ بای V دی دا دی کامن وباسي نو PT is equal to NH2 RT تاسو ګورئ جی RT دلته هم دی ډیوایډ بای V RT ډیوایډ بای V RT ډیوایډ بای V دا مې ته کامن ویست تاسو دې سایډ ته یا دې سایډ ته دا څه مسله ده NH2 number of mole of hydrogen number of moles of oxygen gas number of moles of nitrogen gas دې چلو درې وړو ته یعنی مطلب دا نمبر اف مولز اف هایدروجن اکسیجن او نایټروجن یعنی مطلب د دې درې وړو چې کوم نمبر اف مولز دي مسله صرف هغه کوي چې څومره نمبر اف مولز سیوا کیږي دومره به پارشل پریشر سیوا کیږي صحیح ده جی. اوس دا راغی دې درې وړو ته زوی مې NT یعنی مطلب نمبر اف مولز اف ټوټل گیسز نمبر اف مولز اف total gases نو د دې پر ځای براشي NH2 NO2 N2 په ځای براشي NT دا براشي NT نه مطلب دا چې څومره gases په دې gaseous mixture کې involved دي د دې total number of moles به تاسو اډ کړئ نو دې NT راشي. اگر let's suppose hydrogen 2 mole لے oxygen 3 mole لے او nitrogen 4 mole لے نو 2 plus 3 plus 4 دا بشي څه شي 9 بشي نمبر اف مولز په ځای به څه ولګي 9 into RT divided by V common دی نو د ideal gas equation او د partial pressure د دواړو نه د ریلیشنشپ نه چې کوم ویلیو راوځي ٹھیک شو جی یا جنرال ګیس اکویشن او د پارشل پریشر په منځ کې چې کوم د دې دواړو د ریلیشن نه چې کوم اکویشن راوځي هغه د PT is equal to یعنی مطلب ټوټل پریشر is equal to NT total number of moles of all gases the total gases total number of moles into RT divided by V دا بشي څه شي د جنرال ګیس اکویشن او د پارشل پریشر په منځ کې تعلق ٹھیک شو ریلیشن اداره راغی. وسو دلته مونږه دوه سیزن وي سوري 3 یو ډالټنز لا وي ٹھیک دی جی او ډالټنز لا دا وی چې ټوټل پریشر په یو ګیشیس میکسچر چې څومره ټوټل پریشر دی هغه ټوټل پریشر به برابر وي په دې ګیسیس میکسچر کې چې څومره ګیسز دي دا غي د ټوټل سم اف آل پارشل پریشرز برابر وي. او بل خبره بیا موږ میتھمیټیکل فارم د دې لپاره دا سمپلی بیا پارشل پریشر موږ وی پارشل پریشر پارشل ټکی نه زده کې پارشل او پارشل پریشر نه مطلب دا چې هر یو ګیس په دې ګیشیس میکسچر کې څومره پریشر اپلای کی دغه ته سوي پارشل پریشر او جنرال ګیس اکویشن او د پارشل پریشر په دې باندې اکثر کوېسچن نازي چې show the relationship between general gas equation and partial pressure نو دا equation دا راغی ٹھیک شو جی.
د ډالټنز لا اف پارشل پریشر متعلق زه تاسو له اوس یو سمپل اگزامپل درکوم. سمپل اگزامپل داسې دی، مثال په تور باندې دا مې یو کنټینر راواغست، دا مې بل کنټینر راواغست، دا بل دی، دا بل دی، په دې کې 2 kg شوګر دی په دې اولني کې، په دې کې 3 kg ټي دی، چای دی، پاڼه، او په دې کې 4 kg رایس دی. نو ډالټنز لا پارشل پریشر ته ګورئ. اوس دا درې واړه، دا 2 کیلو چینی، دا 3 کیلو چای او دا 4 کیلو روژي، دا راوالی او په دې غټ کنټینر کې واچوئ دلته. نو ټوټل ماس وایي څومره یې؟ په دې کې چې دا 2 کیلو ته دا شوګر راوالی، 3 کیلو چای راوالی او 4 کیلو روژي راوالی، نو ټوټل ماس وایي څومره یې؟ ټوټل ماس 2 + 3 5 5 + 4 څه به شي؟ 9 kg به د دې ټول نه راځي. مطلب ټوټل ماس به د دې څه برابر وي؟ ټوټل ماس به د دې برابر وي mass of sugar plus mass of tea plus mass of rice. وزن د شوګر، وزن د ټي، وزن د رایس، وزن د چینی پلس وزن د چی پلس وزن د روجي. دا ټول یعنی مطلب دا چې په دې کې به هم اقا 2 kg شوګري، حق 3 کیلو چای وي او اقا 4 kg چاول. صحیح شو؟ خو ټوټل ماس به څومره برابر وي؟ ټوټل ماس به برابر وي ماسز اف آل د انډیویجوالز چې په دې کې انوالو دي. نو همدغه شانې دې ته اوس څه اپلای کوي؟ پارشل پریشر. ډالټنز لا پارشل پریشر دې ته اپلای کوي چې د دې ټوټل پریشر، دا خو چونکې سالیډز دي یا لیکوډز دي، د دې پریشر نه وي. صحیح شو؟ نو دلته د ګیسز خبره کوي، دغه د ګیسز دپاره دی، خو دلته لیټ سپوز دا ګیسز شو او دې ته اپلای کوم. د دې ټوټل پریشر به څومره وي؟ ټوټل پریشر به دومره وي، څومره وي؟ دومره وي. پریشر آف چینی پلس پریشر آف چای پلس پریشر آف چاول. ٹھیک دی جی؟ نو دې ته ویلی کېږي ډالټنز لا بل څه نه وایي، ډالټنز لا صرف دا وایي چې ټوټل پریشر به په یو ګیشیس میکسچر کې هغه به برابر وي، یا ټوټل پریشر چې ګیشیس میکسچر کم اپلای کوي یا ایگزرټ کوي هغه به برابر وي چې په دې ګیشیس میکسچر کې څومره ګیسز انوالو دي، د هغې پارشل پریشر ایډیشن هغه به ایډ کوي، او هغه چې څومره پارشل پریشر نه چې کومه ویلیو راغله هغومره پریشر ټوټل پریشر چې دی هغه به ایگزرټ کوي څوک؟ ګیشیس میکسچر.